والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، البيغمبر صلى الله عليه وسلم مبارك سيرت من بيانو أو أخرني خبر من د سیرت په درس کې دا کړی و چې الله سبحانه وتعالى پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د جهاد اجازت ورکړه. چې کله ته اجازت ملو شو نو هغه دوه کارونه وکړو. یو خو به دا کسان لیږل چې دوی دا لاره وساري، په کوم باندې چې د قریشو د قافلی زیرازی شام ته. دویم کار پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وکړو چې معاهده وکړي د هغه قبایلو سره او د هغه قومونو سره چې هغه د مدینې خواوشا کې اوسېدو. د هغې فایده دا راووته چې که چېرته د قریش سره جنگ شي نو دوی به پکې ایسه نه اخلي، او لاره م هغوی معلومه کړه د هغوی هغه تګ راتګ ده په څه طریقې څه ټیمي ده هر څه معلوم کړو. بیا د هغې نه بعد دا خبره موږ ذکر کړې وه چې یو څو سریاګانې رسول صلی الله علیه وسلم لېږلې وي، او په سریه او غزوه کې څه فرق او معرکه کې دا موږ بیان کړی و په تیر شوي درس کې. هغه فرق موږ تیر شوي درس کې واضحه کړی و چې هغه سریه څه ته وایي، غزوه څه ته وایي او معرکه څه ته وایي. د هغې نه بعد بیا دا خبره بیان شوې وه چې اولنۍ سریه چې رسول صلی الله علیه وسلم لېږلې وه د هغې نوم و سیف البحر، او په هغې کې جنگ نه و شوی. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم سریه ولېږله چې د هغې نوم و رابغ په شوال کې، او په هغې کې هم جنگ نه و شوی. اگر که فریقینو یو بل په غشو باندې ویشتي و خو څه جنگ پکې نه و شوی نور. د هغې نه بعد درېمه سریه الخرار ذو القیدې په میاشت کې، او په هغې کې چې دی نو هم جنگ نه و شوی. بیا اولنۍ غزوه، اولنۍ غزوه چې کومه پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې شرکت کړی دی نو هغه غزوة الابواء یا ودان، د هغې تفصیل موږ بیان کړی و، او په هغې کې هم جنگ نه و شوی. او دا اولنۍ غزوه ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې شریک شوی. دویمه غزوه غزوة بوات د ربیع الاول په میاشت کې، دی کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپله تلی و او جنگ پکې نه و شوی. شپږمه غزوه، عفوا درېمه غزوه غزوة صفوان په سین باندې، په صاد باندې نه، په سین باندې غزوة صفوان، او دا د ربیع الاول په میاشت کې واقع شوی و او پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې پخپله تلی و. او وجه د هغې موږ ذکر کړی و چې کرز ابن جابر هغه د مدینې په هغه علاقه باندې حمله کړې وه چې هلته به څاروي سریدو، او په هغې کې چې دی نو بعض څاروي هغې بولي و، بعضې قتل کړي و، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغې دپاره وتی و. دا فایده ده یاد ساتې و موږ بیان کړې وه چې دې غزوة صفوان ته غزوة بدر هم ویلی کېږي. اولنۍ غزوة بدر هغه دا ده، وړه غزوه چې هغې ته غزوة بدر ویلی کېږي هغه غزوة صفوان ده. بیا د هغې نه بعد څلورمه غزوه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم پکې شرکت کړی و غزوة ذی العشیره، او دا خبره موږ په هغې کې بیان کړې وه چې دوی ووتو د یو قافلې دپاره چې هغه شام ته روانه وه. همدغه قافله چې واپس کې راځي دا وجه ده د غزوة بدر الکبرا، غټ جنگ چې کوم نن موږ تذکره به کوو، د بدر غزا
داغي وجم دا قافلة دا مجستاسو ذهن كي چي دول عشيرة كي چي دوي كمي قافلية دا بارا وطيو ناغي شام تروانا وا وس دا شامنا واپس را روانا دا او بيا بوتا دا صحابة الكرام سره دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم مخي توزين جستاسو ذهن كي ندا سلور غزوشو داغي نباد يو بلا سرية را غلي وچي داغي وقدا قسم وا او اغا سرية نخلا چي باغي باندي مشر چي دا عبد الله بن جحش رضي الله عنه او باغي كي اغا واقع را غلي وچي اغا باكي اغوي باكي حمل کرده و پا قافلة باندي او باغي كي چي دينو يو کس وجل شوهم او غو عمرو بن الحضرمي عمرو بن الحضرمي دا باكي وجل شو او عثمان او حكم دا دواني قيديان کرده او نوفل چي دينو اغا منوي مكيتا تختيدلو او بيدو يغا قيديان او داغو يغا سامان اغي مديني تراولو داغي دلاسا مشرکانو يو غارتا جاخة جولا كلا چي تاسوائي منغا مسلماناني ومنغا دا الله سبحانه وتعالى دين منو ومنغا اسلام منو او تاسو راولگي دينو ازتمن مياشتا كي چي دي تاسو حملو كلا داغي جواب الله سبحانه وتعالى كلا واغا منغا ذكر كلاو تفصيلا بحمد الله وتوفيقه بيداغين بعد لا خبر من بأن كلاو چه الله سبحانه وتعالى جهاد لازم كو جهاد لازم شو دا دي واقعين بعد دا سرية چه كمده دا نخل لا چه بايك عبدالله بن جحش دا يوكس مردارم كو ابن الحضرمي نداغين بعد بأن الله سبحانه وتعالى جهاد بمسلمانان وباني فرز كو لازم كو او دا بیا سوی مرحله شو دا جهاد دریم مرحله شو دریم مرحله دا جهاد دا شو چی مسلمانانو بانی جهاد لازم شو بی اللہ سبحانه وتعالی دا جهاد دا پار سنگ تیزی ورکڑه و آغا منگ زکر کڑه و خبره چی بازو زیونو که اللہ سبحانه وتعالی دا خیلی کم جنگونه دین آغا با معمولی جنگونه نی لکه سنگ چی دا غسریه وی یا دا غزواتو اکم چی مخ که تیر شوی دا غسلور غزوات آبا دیسی نی یو خبره با که منگ ذکر کرده و درس باخره که تاو استیاده ای چه اللہ سبحانه وتعالی با دغا روزو که قبلا بدل اکلا دا بیت المقدس نه کم زیتا والا ولا قبله کعبیت اکلا دام پا دغا کال که دا هجرت پا دویم کال که دا واقعه را پیخشو پا زیبانی منگ درس ختم کو پا دی درس با ابتدا که با یو سو حکمتون ذکر کو چه اللہ سبحانه وتعالی ولی قبلا بدل اکلا و دا اهم مسئله پا دا غرزو که دا قبل بدلی گی ولی پا دی که دیر درسون دی و عبرتون دی زمان دا پار اولنی درس پا دی که داری چی دا اللہ سبحانه وتعالی طرفنا امتحانو قبل بدلی دا اللہ طرفنا سو امتحان وز گورا مشرکان دی یهود دی منافقان دی مسلمانان دی سلور قسم خلق دی دا ناشنا امتحانو مسلمانانو خداری کوئی چی آمننا و صدقنا سمعنا و اطعنا چی پیغمبر وی بدل شوی دا نو بدل شوی دا و دا مسلمان کارو مدقی چی دے چونکه چنانچه ولی سنگ و داقی سی نکی چی کل قرآن و حدیث راش دویم یهودو ناغوی گورا دے خو چی دے بیت المقدس تا بے مخکو کدے پا حق وی نو سنگ دے ترا وولی دو بیا دلیل لیوی پا دیبانی چی دا پا باطل دی حالانکہ دا یهودو پا دی کتابونو کی اسمانی کتابونو کی دا خبر وا چی دی پیغمبر قبل با بدلی خدای زد و عنادو چی دا خبر نرخ کارکوالا دریم قسم مشرکانو مشرکانو یو گورا وی اول با دا قبلی تا مخکو اول با پیغمبر ساسنو قبلی تا مخکو بیاو تا امروشو چی بیت المقدس تا مخکو بیاو تا امروشو چی کعبی تا مخکنو دوی دا خبر شروع کرد مشرکانو ویو گر سنگ چی اولا که قبلی تا مخکنو او بیا بیت المقدس تا مخکو او بیا اقل کعبی تا رواولی دو ندی بزمون دی دین تم بیا واپس رازی دا پتا بوتاولا که چی در دین باطل دین دی منافقانو پتی پتی دا خبر شروع کرد چی گر کدا پیغمبر پا حق وینو دا با قبلی نبدلوالی خو دلیل لے پا دے باندی چے دے پا حق نرے اللہ سبحانہ وتعالی پا سورة البقرہ کی
دویمی سپاری پا اولی که دا مسئله تفصیلا بیان کرده او دا غیر پار زماغ درسونه دوره تدبر القرآن دا غیر دغزه ووری تفصیلا ما دا قبلی احکام او مسائل اغا طول بیان کرده دا زید اغا تفصیل لنه التا اللہ سبحانه دا خبر کرده وَإِن كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ اللَّهُ يَقِينًا دا خبر گرانا وا گرانا تیو تربت مخکیو ایک دم تطویلش وزدی بل تربت مخکو اللَّهُ دا گرانا وا خو إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ مگر اللہ چیو تا ہدایتو کی ناغتا گرانا نای زکر چی اللہ چو تا ہدایتو کی نو دے تابیداری دا چاکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر تابیداری چکی نا دا غدا پارس خبر گرانا نا دا غیتونو کہ اللہ سبحانہ وتعالی حکمتون بین کرے چیر دی سر آغا خلق واضح شی چی کم دا دی پیغمبر تابیداری کئی و کم نکئی وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا قبلی دا بدلی دو حکمت وورا اللہ سوی اِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولِ اللہ وی چی من خکارکو آغا خلق چی دی پیغمبر تابیداری کی ممن ینقلب علا عقبی او دا آغا چانے جدا کو چی سوک بدلی دن مخوال وروان بش و پا دغزی کی پتہ لگی دا مؤمن مسلمان او دا منافق او دا مشرق او دا دین دا دشمن پتا با دا غزی کولا گی دا و دا بگیو حکمت بل حکمت پا دے که داو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رشتنوال اللہ ثابت کو او غدی سے چی قبل لا بدل شوی نوا اللہ پیغمبر تاوی وی دا خلق بدا دا خبر کئی سیقول السفہاء من الناس ما واللہم عن قبلتهم اللتی کانو علیہا قم اقلان بدا خبری کئی چی دیولی دی قبلینا ووڑی دو قبلینا بدل شیوی ندا او چی سنگ قبل بدل شو ام دقشان خلکووی دا دلیل دی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در اشتنوالی یعنی آخر تا سنگ پتاو لگی دی چی دوی بدا خبر کئی دی چی دیر آیتون اشتی چی اللہ سبحانه وتعالی پیغمبر دا مخ کنا خبر کرده لگی کل چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لال عمری لو منہ کرے شو واقعی انشاءاللہ تفصیلن رازی پا درسنو کی او دیر منافقان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر نو تلی دا قریش دا یرینا منگا نزو ال تاغوی منہ کرے شو سلحو شو دا غینم کی خود شو سر سلح حدیبیا اللہ ایتون نازل کرو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سيقول لك المخلفون من الأعراب پیغمبر تچی واپس لارشنا کم جتانا باتی شوی دوی بتا تیو خبر کئی شغلتنا اموالنا و اهلونا بس خبانا شئی منگا مسروب شئیو دری بچو سر و دری مالونو سر و دری دنیا سر و مقشانو شو جی پیغمبر لار اگو داری کو زرون لرالو وی بس یا غا چاوی کور او چاوی مور او چاوی خزا او چاوی بچی او چاوی مال اللہ وی دوی بتاتا دا وزرون پیشکی او بے بتاتا داموی چی فستغفر لنا زمانگ دا پار بخانی موارا یقولون بی السنتی مالی سفی قلوبهم اللہ وی دوی بجبو آغا خبر کی چی بزرونو کی دا غا ندگور دروغ باوی تات دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا رشتنوالی دلیل لے سیقول المخلفون اذا انطلقتم الى مغانم لتأخذوها کلی چی تاسو پا غنیمتونو پا سروان شی غنیمتونو دا خیبر نو دا خلق با تاسو تیو خبر کئی کم چی پاتشی و تاسو نا پا حدیبیه کی سبوی ذرونا نتبعکم منگم تاو سرزو یوریدونا یوبدلو کلام اللہ اللہوی دوی غوالی چی دا خبر بدل کی زما زکی چی اللہ ویلو چی تاسو نا پا خیبر تا ماغ خلق زی کم چی پا سکی تلی دی حدیبیه کی تلی قل لن تتبعونا تاسو بطوئی چی نمانگ سر بنزی ندوی با تاسو توئی چی بل تحسدوننا تاسو زمانگ سر حسد کوئی وز دا خبری طولی اللہ دا مخکی نکی لراغل نداغ وقت او اللہ دا مخکی نکی پیغمبر تا تبا خلق داوی تا تبا داوی تا تبا داوی وما قشان بوشوا دلیل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا رشتنوالی دا بگی دویم فائدہ شو درم حکمت اللہ غواری چی دا مسلمانان جداخ کاری دا دی نور امتونونا
نزكي ولا ده كعبه ولا قبله وقرزه ولا سلو رم حكمت بديك داري الله بدقى يتونك يلي وكذلك جعلناكم أمة وسطا الله ويتاسو ما غر أمة قرزولي عدل ولا إنصاف ولا وسطيت ولا نوتي غر أمة تي نو ددي غر أمة تباري غر قبلة غر كرة جاغ كعبة ده أو ده قبلة ده إبراهيم عليه السلام قبلة موا نو چه امت غوره ده نو زده امت سرم داخخ کاری چه ردوی قبله دیم کمی اغی دیم کعبهی چه غوره قبله ده نو ده غوره امت تا پارا غوره قبله بینزم حکمت بدی که رخ کاره شو اللہ سبحانه وتعالی ده صحابه کرام و شان رخ کاره کو فضیلتی رخ کاره کو الله اکبر چه پیغمبره ده کم ملگری چه تا سر دینو ده گوره معمولی خلق ندیه دوی تا نپریدی پر روان حالاتو که و پا جنگونو که و پا حرزی که بستا خبر منی چی سنگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی پا صحیح بخاری که دا حدیث تا دبرا رضی اللہ عن وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس تا شپارس میشتی یا ولس میشتی موز کرو کل چی مدینی تراغ او دای خوخ و چی قبلی کعبش اسمان تا بے کتوی نظر بے چلو را چلو چی کلب اللہ ما تاوی چیستا قبلا آغا کعبہ دا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا منزکیو اللہ تا امرو کو قبل استا بدلا پیغمبر چی اولنے منزو کو آغا دا مازگر منزو دا دقا کسانو نا یو کسوتو لالو او پا یو جماعت والا باندی تیر شو چا غوی پا رکو کیو گور صحاب کرام و تابداری تا او بیاد ننس بادری باز نام نهاد مسلمانان و تابداری تا یو سڑے یو اغا لار پا جماعت بانی تیری دو اغا پا رکو کیو و تیوی ویزا اللہ گوا کوم پا دی خبر باندی ما دا پیغمبر سر منزو کو او دا اغا مخچی دا اغا کعبیتاو نبیت المقدس تا وفدارو کما هم قبل البیت اقدرو کو پا حالات کرا وچور لیدو او کعبیتا مخکو دیتا تابیداریوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو زمانگا باز دی جی داشتی زمانگ با مذہب کی جی زمانگا مولی سے بھی بیانی سے ولی پاکستان کی و افغانستان کی خلق منی نا نو دا خلق بس ہوئی او پلار نکخو دا خبر نو کڑی منگتا دا قسم خبری براوالی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگا طریقہ براوالی اگا با دیوال لراواچی سو حکمتو نشو انزا شپگم حکمت دیتا ما اشارہ کرو تیر شوی درس کی رب العالمین وی وی سنگ چی دا قبل بدل شوا دیسا با دا حالاتو مستاسو بدل شی دا کم زورتیا با ختم شی دا مسلمان آن اللہ با دویلا باچائی ورکی دا زمکی اللہ با دویلا فتح ورکی دویلا با عزتون ورکی ہم دا قشانوش وم حکمت با آخرنے ذکر کو غدا حکمت با دی که داری چی امت طول یوش او با امت کی اتفاق راش چی کعبه یو دا قبله یو دا پیغمبر یو دے قرآن یو دے نو بیده سیشی مذہبون جدا دی او بیده سیشی زمنگا طور طریقی جدا دی تب پاکستان کیوئے دا سعودیانو والا زان لمذہب دے سعودی والا او افغانستان والا ہوئی دا انڈیا والا جدا مذہب دے انڈیا والا ہوئی برطانی کے جکم مسلمانان دی دا ہوئی جدا مذہب دے دا سق قصہ دا رب یو دے کعبہ یو دا قبلہ یو دا پیغمبر یو دے دغا قرآن زمان استا دے دغا حدیثونے چی کم دے پیغمبر دی دا زمان دی استام دی دا کم زین دا خبر را لچی زمان طریقہ جدا دا ہوئی جدا دا دا خبر غلط ہے کہ صحیح دے پا دی زمان پا دی خبر بارے میں جہور سو چکے چی دا رب دی یوی پیغمبر دی یوی قرآن دی یوی حدیث دی یوی بیادیم طریقہ جدا دی دا خوناشنا خبر آشو بلا دا چی دا پیغمبر دا طرف نوویلے شو چی قبل سا دا اس کعبیت دا یو پا کم دا تپوسنو کچی یا رسول اللہ دا مسئلہ دا مدینی والا دا پارا دا کدا مکی والا دا پارا دا کدا عراق والا دا پارا دا کدا شام والا دا پارا دا کدا فارس والا دا پارا دا کدا روم والا دا پارا دا نا دا مسلمانانو دا پارا دا دا تکی ازدکی دا مسلمانانو دا پارا دا
سهدي سنة دي إمام أبو حنيفة رحمه الله بيسكي رسي أو سهدي سنة دي إمام شافعي رسي أو سهدي سنة دي إمام مالك رسي أو سهدي دي إمام أحمد بن حنبل رسي ده كم مسألة ده كم طريقة ده پیغمبر یو ده هدي سنة تقسيمي جي ده عمل صحيح ده شتي ده دي نمان انكار نكو شتي عربو ده پاره ده چه ده پاره عربو ده نشتا خبر شو چه پخپل خلده دي ووي چه آو شتي نو ده شتي نباد بيسنگ وي چه ده عربو ده پاره ده مانن ده یو غط مولا بيان وردو چه وفات شوه ده پا پیخور که او نومی تنالاو اکثر دی نومون نجاخ جوڑی او غد دق شان وی ورب الكعبا دی کابی پا رب دی قسم غرم وشتی دا مسئلی چی دوی بیانی دا شتی با حدیثونو که او غد دا پا دیو وزی که چاگلل تا جامع اسلامیه که سبق قولو دیزن پارغ و دار سو تا معلومو ورچ اللہ سوک نرالی نیغلاری تا نرالی کنا نک آغا مدینی پا انوستی کنه که آغا دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دی جمعات که دی محراب سر نیسی کنه و ما قوتنه نیسی بکی وی دا هر سشتی حدیثونو که را غلی دی مولیس ابن بیتولی نمانی وی چونکه منگ دیو مذهب دن مذهب که دن روانیو نو منگ دغی بندی عمل نیشو کولی وزدی دی مسئلی بس جواب کو خب خپلا دا انسان دیر ناشنا دی پزان بانی بخپل گوائی کئی بخپل ویوی دا هر سسی دی شتی حدیثونو کرا غلی دی خو چونکه منگ دی یو مذهب تا بیداریو آغا مذهب که دا مسئلی نیشتی نو قبل چی اللہ بدل کرا مسلمانانو تا اعلانو شو چی سنگ چی ستاسو دا قبل یو دا نو دغشن ستاسو دین اغم یو دیتا سو یو امت یه دا غیر بعد واقع بیا دا بدر غزوت بدر الكبرى کبرا و تولی ویو مخی و بری غزات مویلی کیه کم غزا دا صفوان غزوت صفوان تولی کیه غزوت بدر ناغو غزوت بدر اغا ولده یا ولنی و توه دا غطه او دوه ما خا اکثر پا دی دا علماؤنا منگا وری دلی دی یا پا کتابونو کم دا قدی چی اولنی جنگ دا کفر و دا اسلام منز که غدا دی حنا که دینا مخ کم تاسو ووری دو چی سلور غزوی شوی دی یا سریه خودی ری سنگ دی تا اولنی جنگ ویلی کی وجه دا دا چی دا دینا مخ کم پا یو سریه کم جنگ نره شوی چی فریقین دی مخامخ شو جنگ دی که دی جنگ نره شو او نه با یو غزوه کی شو دی ها دیسی شوی دی چی لکه دغا سریت نخل عبدالله بن جحش رضی اللہ عنہ چی بگی تلو پا دی که یو کس وجلی شو دیسی جنگ ناغلی خود دیسی جنگ چی کافران و مسلمانان دی مخامخ شی یو بلتا او یو بل سر قتل قتال کی یو بل سر مقابله کی دیسی جنگ او غزا دا غزوت بدر نمخ کی ندا شوی نو زکر دیتا با دی نسبت سر ویلے کی بلدا چی دیتا اللہ سبحانه وتعالی با قرآن کی یوم الفرقان ویلے یوم الفرقان آغا ورد چی دا حق و دا باطل پا منس کی باکی فرق را غلے اللہ سبحانه وتعالی واضح کرد و طول دنیا تا دا خبر چی حق دا چا سر دا و با باطل بانی سوب تین زکر دیتا ویلے کی گی اولنی معرکہ دی اسلام چی فرق را وسط دی دا حق و دا باطل پا منسکی اور مطلب دانے چی دینا مخ کے غزا ندا شوی اور دا ما تا استویلو چی اکثر ملگری دا زک گمانی خبر نکم یقینی خبر نکم چاہوی تا دا مسئلہ معلومم ندا چی دا بدر نمخ کے نور غزاگانی مشوی دی غزوت بدر مسلمانانو چی کم ملک جوڑ کو پا مدینہ کے دو کالا دا غیل احنو شوی او دا دی دولا او دا دی ملک مشر اغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خو حالات دا سی مستقر نو ولی مستقر نو زکر چی دن نبا مدینہ کی اوسا و خزرج قبیلی اکثر و خلقو اسلام قبول کرد خو بیا پا کم مشرکان منافقان اغشتی دوی ما
قريش دا يرشتي هر وقت قريش بكلام لكي خصوصا دا كمي سرية نبات سرية نخلة نبات سكي تي داغو يو كسوة جلشو دو قيديان شو بيزتي وشو داغوي بدل بأخلي خو كلا بأخلي دا سوچو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سرا او دا مسلمانان سرا يوازي دا خو ندا ومدينة كي دن يهودو موسيقي دوی مبارکیم سوچ ته چې دوی وګوره سبا کیسه نه کوي اگر که معاهده کړی دا خپل ته دوی مبارکی دا واضح دی چې دا دوکه باز قوم دی نو صرف دا مسئله خو نه ده سلورمه د مدینې خوښه چې کم بانډچیان او عرب او قومونه او قبیلې آباد دي چې دوی وګوره سبا کیسه نه کوي دا یو سوچ او فکر دی دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله چې دا خبره کړی ده إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا پیغمبر وی وینا درکو خوڑی درنو وینا مدر درکو ما سنگ درن را ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك اللہ وی مادر نگو را بوجو جد کرو گینا دی بوج خود رملا ماتا والا یقینا دا بوج ملا ماتی چیلی و شلی دوم را سوچو نی او دوم را فکری دا آغا منگ سرا دا خزیو دا بچو سوچ دا دار سنی ویستو را گیر که دی سپین ورا با غمونو سیشی غمونو کم غمونو ستا با گیر که سپین ورا گولا ستا با ویختو یا دا خیر ریال دالر غم ده نو بلس غم ده تسوی چیلی دین با غم که دا ویخت سپین شویو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تا یو صحابیو یا رسول اللہ وی گیره که دی سپین و لگی دو وی سپین و نلگی آغا صورتون و نمونه و تواغستو بکم که چه ده قیامت تذکره آغلی ده وی ده صورتون و زبودا کرما یو ده سپین و اخته لگی ده دی یو زمان ده سپین و اخته لگی ده دی ملک تا با کل زمان و پیسی با سمره گرتم و ده کور بسکی یو ده غم خادی بسکی یو ده سپین ده چه توائم ما چه ده غمونو که سپینه شویده خونم نکه خبرمی دی پر رواسته چی دا پیغمبر دا بوج دا دوم رسو چونا دا دی سر دا آغا خوبو دا دی سر دا آغا پاسی دو دا دی سر دا آغا هر سو دقا سوچ بیو پا ذهن کی اما پا دقا وقت دا غزار آلا غزوت بدر غزوت بدر کم زکی چی دا واقعیر آغیر آغیر تا بدر وی زکی دی تا غزوت بدر وی دا بدر غزا او دی کیلی تا ولی بدر وی نو باز علماء دا خبر زکر کرده چی دا غزی که یو کسو سیدو بدر ابن مخلد ابن نظر ابن کنانه دی دا کیلی که سیدو باز بین نسبت دا دی کیلی دا ختوشو بدر او دی سمو لکی چی یو کسو دا غنمو بدر ابن الحارث او دا مویلے کی گی چی دی کی یو کوئے ہو او دا کوئی نمسو بدر بدر بے دی کوئی تا با دی ہوئی بدر خو سپومی تا ہوئی دا کوئے گولو دی سی گولو لکی سنگ چی سپومی یا دا چی دی کوئی اوبڑی ری پاکی ہوئی او چا چی با دی اوبو تا کتونو دا شپی با تا با کی سخ کاری دا سپومی بخ کاری دا نزک آغی تا بدر ویلے کی گی بے پی دا لاقم مشورش و بدر بدر دا مدینینا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیو تصبر کونو یو سل شپیتا میلا تقریبا لر رازی یو سل شپیتا میلا او دا مکین دونیم سو میلا لر رازی او زمانگ پدی اندازه دا گارو پدی اندازه کی دا مدینینا بدر چی دی دریسلویخ کلومیٹر لر رازی دریسلویخ یعنی تقریبا درینی میگین تی لاروات لگی چی تا پا 120 فٹ کی روانی تقریبا درینی میں گھنٹی او دا مدینی او دا بدر پا منز کی دا کلومیٹر پا حساب سرا یو سل دری پنزوس کلومیٹر لار دا یو سل دری پنزوس کلومیٹر لار یو نیم گھنٹو ہوتا لکی او بے دا بدر او دا بحر احمر کم سمندر چیر دریاب
داغی غاړه او بدر په منځ کې تقریبا 1.5 کیلومتر لار ده. دغه طرف ته چې کوم دریاب دی سمندر دی، داغی او د بدر په منځ کې څومره لار ده؟ تقریبا 1.5 کیلومتر لار راځي. بحر احمر چې هغه معروف سمندر او دریاب ده په دغه طرف باندې. غزوه بدر د دې تذکره الله سبحانه وتعالی په قرآن کې کړې ده، او د ټولو نه ډیره تذکره چې د دې غزا راغلې ده هغه په سورة الانفال کې راغلې ده. سورة الانفال په کومه سپاره کې؟ نهمه سپاره کې. سورة الانفال، انفال غنیمتونو ته وایي. دا مسله به راشي چې کله بدر کې مسلمانانو ته فتحه میلاو شوه، نو اختلاف په دې کې راغی چې غنیمت به څنګه تقسیمو، نو الله دا سورت نازل کو، سورة الانفال. تر دې چې بعضو صحابه کرامو به دې ته سورة بدر وي. سورة بدر ولې به ورته سورة بدر وي؟ په دې کې ډېره تذکره هغه د بدر شوې ده. الله سبحانه وتعالی په دې کې هغه نعمتونه ذکر کړي دي کمی چې مسلمانانو له د بدر په میدان کې ورکړي وو. انشاءالله هغه به ځای په ځای راځي او آیتونه به ته زه وخیمه انشاءالله. الله سبحانه وتعالی په دې سورت کې هغه ادب هم ذکر کړی دی چې یو مجاهد جهاد لذي، نو دی به څه کوي، کوم آداب دي چې په ځان کې به راولي، هغه هم الله ذکر کړی دی په دې سورت کې. الله سبحانه وتعالی دا مسله هم ذکر کړی ده چې مال غنیمت به څنګه تقسیموي. په دې سورت کې الله سبحانه وتعالی د مشرکانو حال هم بیان کړی چې په بدر د بدر په میدان کې په مشرکانو باندې کومه سخته تیره شوې ده، کوم حالات تیر شوي دي، هغه ټوله مسله الله سبحانه وتعالی هلته ذکر کړې ده. په دې سورت کې ناشنا عبرتونه او درسونه دي، نو کوشش وکړئ چې د دې تفسیر یې واورئ یې وګورئ. الله سبحانه وتعالی دې به موږ له د پوهېدو توفیق راکړي. غزوه بدر، غزوه بدر اولنی جنگ د کفر او د اسلام په منځ کې، اولنی جنگ د مسلمانانو او د کافرانو په منځ کې. او دا معلومه واضحه خبره ده چې د هر جنگ او د هر معرکې نه مخکې یو سبب وي چې د هغې د لاسه د جنگ کې دسې ده که نه؟ دا خو واضحه خبره چې د هر جنگ یو سبب وي د هغې د لاسه جنگ کېږي. هغه څه اسباب دي چې د هغې د لاسه د بدر غزا راپېښه شوه؟ معروف یو سبب ذکر کېږي، او هغه د قافلې دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وته. خو نور اسباب هم دي چې یو څو ما را جمع کړي د الله په توفیق سره. یو سبب د بدر د غزا او د دې جنگ هغه ده چې حق او باطل چې په دنیا کې یي، نو د حق هم یو عسکر شته، د باطل هم یو عسکر شته. حق هغه دی او هغه خلکو سره وو چې هغوی په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړو، باطل او باطل عسکر قریشو، او د دوی په منځ کې یو مقابله الله سبحانه وتعالی تقدیر کې لیکلې وه چې حق را ښکاره شي او باطل هم ښکاره شي. خلک وپیژن الله سبحانه وتعالی دغه سورة الانفال کې دا خبره کړې ده. مخکې به تفصیل لاش چې د مؤمنانو د جنگ اراده نه وه، د جنگ اراده نه وه، خو جنگ راغی. یا الله ولې تا په تقدیر کې جنگ لیکلی و؟ الله یې جواب کوي، ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. الله إذا غوالم جدا باطل باطل خكارشي وحق حق كارشي ده دي لپاره مې دا جنگ په تقدیر کې لیکلی و. یو وجه دا هم شو، په دې ورسېدې په دې وجه کې نه، یو وجه دا شو. دویمه وجه چې کومه معروف وجه ده چې کله مهاجرینو هجرت وکړو د مکې نه مدینې ته، نو د هغوی مالونه پاتې شو په کوم ځای کې؟ په مکه کې.
تر دې چې د دوی کورونه د دوی ځمکې لکه دار بني مضعون د یو کور او ځمکه دغشان دار بني جحش او داسې نورې علاقې مشرکانو ظالمانو څه چل وکړو دغه کورونه اوران کړو او یې خرڅ کړو پیسې جیب ته واچولې. نو د دې مسلمانانو په دې مالونو باندې دوی قافلې روانې کړې تجارت تپاره شام ته به تلو او راتلو به تلو او راتلو به او د مسلمانانو په زړه کې پرته وه چې موږ به دا خپل مالونه د دوی نه واپس هغه به تی اخلو. یو خو دشمني د کفر او د اسلام په منځ کې ده، دا کافران د مسلمانان دي. بله دشمني دا ده چې زموږ نه مالونه اغېستې دي او بیا له لګیا دي په هغې باندې تجارتونه هم کوي، نو بدل خو به دې اغېسته غواړي که نه؟ د دې دپاره یو سوچ ذهن ته راغی او هغه ده چې قافله را روانه ده د کوم ځای نه؟ د شام نه. د دې دپاره مخکې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی دی کومه غزا ده؟ هغه نه ذو العشیره. دا قافله د ابو سفیان په قیادت کې روانه وه شام ته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دلی ووتو خدای را ګیره نه کړه، اوس را روانه ده. هم د دې قافلې د ودرولو دپاره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی دی. د غټ رئیسی سبب دی چې ذکر کیږي عام د بدر غزا ولې شوې ده که مختصر جواب ورکې، نو یو قافله را روانه وه د قریش د شام نه مکې ته مسلمانانو دا قافله ودروله. بله دا خبره چې دا قافله څه داسې عامه قافله نه ده که زړه کې سوال لاشي چې بله قافله به یې ودرولی وي، دا ولې ودرېږي خاص او ولې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو سفیان دې قافلې له وځي؟ نو اولنۍ وجه دا ده چې په دې قافله کې مال ډېر و، په دې قافله کې مال ډېر و، تر دې چې خلکو به یادوله و یوه قافله وتې ده په هغې کې زر اوښان دي. څو؟ زر اوښان او 50,000 دینار د سرو زرو. نو مال دې کې ډېر دي. دویمه وجه دا ده چې دا قافله د معمولي انسان په لاس کې نه ده، د چا په لاس کې ده؟ ابو سفیان رضی الله عنه. اسلام انسان څومره قیمتي کې اکثر چې جنګونه شوي دي نو تاسو به واورئ په مقابل کې د پیغمبر هغه ابو سفیان دی چې الله ولې اسلام په شان نعمت ورکو، نو اوس به ورسره رضی الله عنه وایي. والاسلام يجب ما قبله او اسلام غتیر شوي هر څه ختم کی کلمې وي الله ته هر څه معاف کړو، څومره مهربانه باچا دی. ابو سفیان معمولی سړی خو نه دی کنه، د قریش په مشرانو کې دی. نو چې د قریش په مشرانو کې یو کس په یو قافله باندې مشر شوی، نو دا به معمولی قافله ای نه، دا به غټه قافله ای. ځکه د مسلمانانو زړه دا غوښته چې دا قافله ودرو، حالانکه د هغه د چوکیدارۍ دپاره هم ډېره سختي کړې وه. تقریبا 30 کسان د دې قافلې په چوکیدارۍ کې وو. د دې نه مخکې قافلې تیرې شوي دي لکه سریه نخله، هغې کې تقریبا 4 کسانو که 15 کسانو د قافلې سره، دې کې څو دي؟ 30 کسان. دا صرف د چوکیدارۍ دپاره دي. او چې 30 کسان د چوکیدارۍ دپاره یي، نو په دې قافله کې به صحیح یي. بله وجه سریه نخله کې چې کله دغه کس ووجلی شو ابن الحضرمي، نو قریش ډېر ګرم ګرم کېدو، موږ به دا کوو موږ به دغه کوو، نو ځکه په کې دا جنګ واقع شو د هغوی په زړه کې پرته وه مسلمانانو ته. انشاءالله مخکې به راشي چې د دې مشرکینو په خپل منځ کې اختلاف پیدا شوی دی. په سفر راووتو بیا یې بعض وی ځو بعض وی نه ځو، خو کوم چې پکې راګرم شوي دي هغه هم په دې راګرم شوي دي چې زموږ نه یو کس وجلی دی. نو دا هم یو سبب دی د دې غزا او د دې جنګ. بله ده چې قریشو انصارو ته په زړه کې پرته ده چې دوی ولې زموږ دې کس له ځای ورکړو او د هغه سره ودرېدو، نو بدل ته اخیسته غواړي. نو دا هم یو وجه ده. تاسو ته ما ویلي وو که نه، لکه د عمرې نه سعد بن معاذ رضی الله عنه منع کړو، دویم کار یې څه وکړو؟ دویم کار یې څه کړی؟ چاته یې خط لیکلی؟ عبدالله بن ابی بن سلول ته یې خط نه و لیکلی؟
چی تا دا کسانو بانی عملو که او دا کس دا خپل ملک و علاقین وشلی گینی منگ با دا بانی عملو که او دا هر سبدل ختم که نو دیزی که خو مشرکانو غخته چی دا حمله منگو که او خپل بدل دا چا نواخلو دا انصارو نواخلو سبب دا غزا دا غو غر سبب دا شو چی قافل را روان دا دا شام نا دا مکی تربت رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو کس ولگو دا غنمو طلح بن عبید اللہ او دویم کسی ولگو سعید بن زید رضی اللہ عنہما او دی دوانو تیویوی حالات معلوم کی چی دا قافلہ چرت روانا دا ندویو علاقیت لارو جاگ علاقیت حوراوی لکی نو بدوی چی دا علاقیت ورسی دا ابو سفیان قافلہ روانا و بدغ ترب نو داریک دوی مدینی ترالو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لے خبر ورکو چی قافلہ پا پلانی ٹیم پا پلانی زکی تیرے دا ماتا سوی چی دا غوی سر سو او خانو زر او خان او سو دینارا پانزو زرا او دا غٹ قافلہ دا او خدیر مال لے وسر نو دا وسی او موقع دا چی پا دی کی کم ضربه چی با ورکره کیگی او کم گزار چی با قریش بانی کیگی ناغه با اقتصادی او سیاسی او عسکری هر قسمه بای اقتصادی خراب شو چی دومره مالونه تیونی ویشو عسکری او سیاسی ضربه چی دست را سلویخ کسان دی سلویخ و کسانو را گیرول سی دی گران دی کسان دی اسان دی مزکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اعلانو کو وی دا روان دا قافله دا قریشو رازی چی اوزو پسی کی دیشی اللہ از منگ پلا اسمان دی منگ لراکی خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پچا بانی زور زبردستی ندکڑی بدی غزا کی پدی کی پچا بانی زور زبردستی ندکڑی کسو کوئی منگ سر رازی نو رازی زکر چی داد آگوی پا ذہن کم نوا چی جنگ بکی بس یو قافلہ ودرولی داغی سلویخ چیو کی داران دی او سدو مغٹ کار خونه چی داغی دا پارا منگا اسلحی رو باسو سورلی رو باسو نا ای صورت نشتای دا پارا نو زکا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پچاس زور زبردستی نا راویستی او زکا کعب بن مالک رضی اللہ عنہ چی کرا خپلا واقعی بینی چی دا تبوک دا غزان سنگ پاتی شو نا غوی دا بدر پا غزا کی زنو مشرک شو او ای وجه داو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پچا بانی زور زبردستی نو کری جی تب لازم زینا کسوک منگ سر زیوی رازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیار شو دا وطو دا پارا او دا غصر سا دا پاس دری سو کسان باز دری سو دیار لس ذکر کئی باز دری سو سوار لس او باز دری سو ول لس خود دری سو لسو نبر دی کاغ دری سو دیار لسی کاغ سوار لسی او کاغ ول لسی پا دی که تقریباً شپگت یا کسان دا مهاجرینو نو شپگت یا کسان دا مهاجرینو نا او دا اوس قبیلی نا اوس و خزرج دا خود انصارو دو غٹ خاندانو نهی قبیلی نو دا اوس نا یو شپیت کسانو دا خزرج نا یو سل او یا کسانو یو سل او یا او یو شپیتا سوشو دو سوا یو دیرش دو سوا یو دیرش دا صرف دا انصارو ندی باقی چی کم دیده دا مهاجرینو ندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان شو او دا زان سر دوی اسلحیم دیری روان اغستی دا اخبال توری را اغستی و روان پا او وقتی دا توری گرزول دا بیسا عامو خصوصا چی بیا با دا چادیسی دشمنیانی وی ناغب دا زان سر دا توری هرزی تاورد دویم زان سر آقا توری را اغستی و سبحان اللہ سدہ پاس دریس و کسانو سرپ و سر دعا سونو تا اس پاوہ کی قیمتی شیو لکنن سمجھ لیو سلی سر ٹین کی تا اس رب اس یو اس دا زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ سرو او دویم اس اغدا مقداد ابن الاسود الکندی رضی اللہ عنہ مقداد سے تذکرہ مورد لیا گنا یمن نجرہ غلو او اسود و تولو لکی مکہ کی جی چادل زیور کرو او دا غصر لوی شیو
ناغت نسبت کیگی ابن الاسود نور د خپل نوم دی مقداد ابن عمرو. مقداد ابن الاسد اسود الکندی کندی و تبدی و چر د پلار یمن ته تلو او کندا لاقین سر وسیدونو نسبت بیال تکی دا غوینه وادو کو مقداد ته پیداو د تفصیل ما کس تیر شوی درس کی کړو کز نه خطا کی شکر جی دومره تاسو یاد جی تیر شوی درس کی تذکرہ شوی دا خا نوز گوری سر پاس دریس و لخ کرده دو آسون دی یو د زبیر دی بل د مقداد دی او د دوی سر او او یا او خان سبحان اللہ او با یو اخ باندی با دو کسانو یا دریو کل با یو سوری دو کل با بل سوری دو یو بسور شو بل با کتر آوان دو یا دری یو اخ با دو دریو کسانو او ناشنا خبر دادا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم علی او مرثد الغنوی رضی اللہ عنہما دا دو کسانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دو یو پار یو خو ناشنا قائد او ناشنا مشر دیسی تاسو پا تاریخ کی نیشی پیدا کوری دیسی مشر دیسی انسان تاسو پا تاریخ کی نیشی پیدا کوری چی آغا جی دا امت سرداری آغا دا خپل امتیانو سرا او خو باندی علا سوریگی چی کلی نمبر راش او دوم راجز انسان بمتا سنی لی دلی پا تاریخ کی او سمر چی انسان آجزی او سمر چی انسان کی توادوی دوم را دا انسان درونی دا خبر یاد ساتی متکبر انسان گو رسپکی امیشا متاسته یو مثال ذکر کړه چې متکبر انسان مثال دیسی دی لکه د غرب سوکه ولاړ دی د خلق و تلاندې ټول واړه واړه ښکاري خو دې خلکو ته ولې دې غټ ښکاري سه خلکو ته مغه وړوکی ښکاري خو دې قمق هلته پتن لګي چې زه وړوکی ښکارم. متکبر خو سپکي عجز انسان د خلکو په زړونو کې یو مقام لري. پا مدینہ باندی رسول صلی اللہ علیہ وسلم داگہ دا عادتو چی کلا با موتو منسر تیر شوی دی ہر غزا کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا مدینہ باندی یو کس مشر کردے دے بخبل زی دی پیر لے پا مدینہ کی چی کم پریخو دو پا مدینہ کی او اگر خلیفہ وگرزو او دیوتوی چی تب منزونم کے اغو عبداللہ ابن ام مکتوم بس سیرتونو کی دار عزیز عبداللہ ابن ام مکتوم مزاحمت کرے و دتلو خو بیا منہ کرے شو تلونی تسکے جیزی و داغ انسان دے چا اللہ سبحانہ وتعالی دے تذکرہ پا قرآن کی کرے دقی یو انسان دے چی دے دے جسم مشہور صفت اللہ پا قرآن کی ذکر کرے عبس و تولا ان جاءه الاعمى دا قیولون دے جللہ تذکرہ کرے اللہ زورنا ورکڑے و پیغمبر لوی چی دے دا بسراغے نو تا مخوالو نبیا پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دیر اکرام کو وی داگا کس دے چی اللہ دا پا بارک مال زورنا را کرے و واغا منگ سرا واقعی مخ کی تیرا شویر دیز کی اوبل مسرہ زمانگ دا خلق کوئی او باز مولیانوی درون سڑی امامتی کی که نکی نکی اوز دیز کی پیغمبر شاہ تے اوڑون انسان پرے خود وی تو با مدینہ کی امامتی کے اوز بسو آئے نجی اگا مذہب اوز دا سیدہ کا مذہب دی جدائی بیا سیدہ کا مذہب دی دق محمدی مذہبی دا پیغمبر نو بھائی کی ہو کی کی بھائی کی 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 بیچ کل رسول صلی اللہ علیہ وسلم روحا علاقی تورسیدن آغا زین ابو لبابا ابن عبد المنذر رضی اللہ عنہ روا پس کو پا مدینہ آغا مشارکو نو منزون چاہتا پاتی شو عبداللہ ابن ام مکتوم تا او پا مدینہ باندے مشارکو ابو لبابا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عام غٹ جنڈا چی کموا اغي وركلي ومصعب بن عمير له مصعب بن عمير رضي الله عنه الله اكبر هذا سيرت ما توسع سنه سبين كلا ودا غنا شنا زوانت زوانان ديسي
چې یو ناشنا جنگ کېدو والی کفر او د اسلام په منځ کې جنډې د دې ځوان سره ده او د جنډې رنګ سپینو. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لخکر په دوو ټولګو کې تقسیم کو، یو ټولګې د مهاجرینو او دویم ټولګې د انصارو. په مهاجرینو باندې علی بن ابي طالب رضی الله عنه مشر کو، دغې جنډه دغه سره وه، او په انصارو باندې سعد بن معاذ رضی الله عنه مشر کو. او په دې درې واڼو کې یو انګورې بوډا نشتی، درې واڼو کوم ورسره ذکر کې؟ مصعب رضی الله عنه دغه مزوان دی، علی بن ابي طالب رضی الله عنه دام زوان دی، سعد بن معاذ دام زوان دی. زوانانو کار دی ښه، زوانانو کار دی د الله د دین حفاظت، د مسلمانانو حفاظت، د زوانانو کار دی. بیا رسول صلی الله علیه وسلم د لخکر په ښی طرف باندې زبیر بن العوام رضی الله عنه کوي، ته په دې طرف ځه. دا لخکر تقسیمیږي ان شاء الله، تفصیل به پر روان درسونو کې راشي. یو میمنه یو بل میسره یو ښی طرف او دس طرف او مخ کې او شاته. نو په ښی طرف باندې زبیر بن العوام کو، ته بوډاو دم ځوان کم کم ځي کې ورته ته ځوانان خیم. وجه د هغې دا وه چې د زبیر بن العوام رضی الله عنه سره سو اسو. په ګس طرف باندې یو بل ځوان دی، المقداد ابن عمرو رضی الله عنه، ولې دی په دغه طرف کو؟ دې سره هم اس. دغه دوه کسان دي چې په دې پوره لښکر کې دوی سره اسونه دي، څه ناشنا کسان دي. یو طرف ته زبیر او بل طرف ته مقداد رضی الله عنه. په لښکر پسې چې کوم روان دی هغه دی قیس ابن ابي صعصعه رضی الله عنه. دا خطرناک ځای دی لښکر، ده شاتنه سنه نه، دا خطرناک ځای دی په لښکر کې، ځکه چې د شاده طرف نه څه کېږي، ذمواري ټوله د ده په اوږو ده. ښه یو کس خو بیا هم کېدی شي یو د دې طرفه چوکتو، د هغه طرفه چوکتو، خو د شا نه خیال ساتل د جیش او د لښکر دا ډېر ګران کار دی. د دې دپاره هم یو ناشنا ځوانو قیس ابن ابي صعصعه رضی الله عنه، او ناشنا خبره زمونږ د سترګو تور او د زړه ټکور، او زمونږ امام اعظم محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم د لخکر په اولنۍ حصه کې روان و، او دام خطرناک ځای په لخکر کې چې د مخې نه سام لو شو، نو دی به اولنۍ قدم اوچتوي. دا کوم چې په اوله کې دی، داسې نشي کېدی چې دی دومره کمزوری چې دی د وروستنو خلکو سره رابطې کوي او مشورې اخلي. یکدم دشمن راښکاره شو، څه به کې دې ټیم کې ذهن استعمالول او دفاع کول دا ډېر ګران کار دی، او د دې چل به زده کې زموږ د پیغمبر نه، دا به دغه نه زده کې. دی ندي کړي چې دی پاتې شوی دی په مدینه کې، په خپله روان دی. ناشنا انسان او څه ناشنا لښکر به اوس یو تصویر خو ذهن کې جوړ کړي چې په اوله کې پیغمبري، شاته پسې قیس ابن ابي صعصعي، په ښی لاس زبیري، په ګس لاس باندې مقدادي، او په منځ کې دغه صحابه کرام، دغه ګلونه یې د څه ناشنا لښکر روانو رضی الله عنهم اجمعین. رسول صلی الله علیه وسلم روان شو، یو نیمګړی لښکر روانو. نیمګړی ولې دی؟ نیمګړی ولې دی؟ اسلحه نشتی ډېره، سورلۍ نشتی، نو دا نیمګړی نه دی. نیمګړی لښکر روان دی یو تاریخ قایمولو والی دی، خو دوی ته دا پته نشتی چې یو تاریخ به قایمېږي. د مدینې نه دوی ووتو په هغه غټه لار باندې کومه چې مکې ته رسي، او ټولو ته معلومه وه چې دا معروفه لار ده او دا انسان مکې ته رسي. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم روحه کوی ته ورسېدو، نو په دغه ځای کې د مکې لار په ګس طرف پرېښود او په ښی لار روان شو. او دا حکمت دی، هغه لار یې پرېښوده، په ښی طرف روان شو، د بدر په لار باندې تو. نو تر دې چې یو
وديته يو خولته كشو اغيته ولكي رحقان بدغه طرف باندې رسول الله صلى الله عليه وسلم روانو روانو په یو دره باندې تیر شو چې هغې ته صفرا ویلې کېږي دغه دریم پرېښوده بیا د هغې نه چې راکوش شو نو دغه صفرا علاقې ته چې دی نږدې شو چې کله د رحقان د دې وادۍ نه واوړېدو هغې شاته پرېښوده نو صفرا علاقې ته نږدې شو نو په دغه ځای کې دوه کسان دی ولېږل یو ته ویل کېږي بس بس ابن عمرو الجهني او دویم دی عدي ابن ابي الزغباء الجهني دواړه د جهني قبیلې نه دي وایي تاسو لاړ شئ زموږ نه مخکې بدر ته او دا قافله په کوم ځای کې نه ده کوم ځای کې نه ده موږ له حالات راوړئ وایي صحیح دی یا رسول الله مدینې ته خبر ورسېدو مکې ته عفوا خبر ورسېدو مکی ته خبر ورسید او غسنګا غدیس ابو سفیان ډیر خیر انسان وره قمه خل نو او چې کله قریش دې مشرکه وبدې قافله باندې نو پوښي چې دلبه مله او عقل ورکړ او زکه مشرو دې نو ابو سفیان هغه ته د پتو چې د مکی لاره خد خطرونه ډکه لارته او دا هغه ته پتو چې حمله شوی دی په قریش باندې او مسلمانان دی لارو تروزی نو وخ با وخ باغ کسان لیگل چی تاسو معلوماتو که جیسو گراوتی خونه دی با دقا جاسوسی که او داغا چی کم استخباراتو داغا چی کم پت خلکو آغو یا غلا خبر راولو چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم راوتی دی و سر ملگری دی دا قافلی دا ودرولو دا پارا ابو سفیان پتا دی که یو کس لپیسی ورکلی چې دغه نوم ضمضم ابن عمرو الغفاري وي دا پیسي والا او کار دا دی چې مکې ته لاړ شه اواز وکړه د قریش په منځ کې چې راوځېږي نه قافله دنه لاړه ګورئ هغوی صحیح ده ضمضم دومره تیز لاړو مکې ته او چې کله مکې ته ورسېدو نو هلته ودرېدو په دې خپله اوښه باندې او باغ ټیم کې دا طریقه و چې یو سړی به خطرناک اعلان کو نو د سورلۍ دا پوزه به یې سیروله دا به له وینې کوله نو ده درې خپل اوښ یا د اوښ هغه پوزه هغې څه کړه هغې وینې کړه او خپله کیجاوه پړ مخ یېښوده او دا د هغوی یو طریقه وه چې ګورئ خبره ډېره خطرناکه ده معمولي خبره نه ده او دا خپل کمیس یې وشلو نو دا هغه وخت دا طریقه وه چې یو سړی به اعلان کو کمیس به یې وشلو لغړ به ولاړو نو دا به ډېره اهمه خبره وه او اواز یې وکړ قریش والا وو خلک راووتو حیران شو چې ضمضم راغلی دی او د سورلۍ پوزه یې وینې کړې ده او کیجاوه یې پړ مخ یېښودې ده او کمیس یې شلولی سي چللی مالونه ستاسو وي د ابو سفیان سره مالونه سي چللی مالونو له وایي محمد صلی الله علیه وسلم سره د ملګرو راوتې دی د هغې مخې ته خو ما ته نه ښکاري چې تاسو به یې راټینګ کوئ نشي راټینګولی تاسو مرسته او مرسته وزېږي نه شرم دی او غټ شرم دی وایي ټول خلک راووتو د مکې غوسه وو هر یو وایي ښا وایي د محمد صلی الله علیه وسلم او د هغه د ملګرو دا ګمان دی چې موږ کس هغه قافله یو په کوم کې چې دوی ابن الحضرمي وجلی دی کس هغه قصه به بیا کوي په الله دې وایي زموږ قسم یې چې ده ته به موږ وښایو چې موږ او په هغه قافله کې څه فرق نو دوه قسمه شو ټول یا به سړی په خپله وځي او یا به په خپل ځي باندې بل سړی لیږي مطلب دا شو چې ټول راووتو مطلب دا شو چې ټول وځېږي چې کوم چې نه دي راووتي هغوی په خپل ځي باندې بل کس رالیږلی مشران هم ټول راووتو دا ناشنا خبره وه الله چې یو ذلت راولي په یو قوم باندې څنګه د دوی هغه عقل هر څه بند کړي لکه اوس ځان سره مشران ټول څه نه راوباسي خو دوی د ډېرې غوسې نه ټول مشران د ځان سره راوویستو ټول مشران سوای د ابولهب نه چې هغه یو کس په خپل بدل کې ولېږو چې په هغه باندې قرضه وه په هغه باندې قرضه وه نو ورته وایي ته زما د طرف نه تشوې
او زنی شم تلی دا قرض دی شو لکه تا چه مال راک راوی سید دا ابو لحب دیسی اکلو کردن سبا چی دا شیعگان کئی دا محرم دا عاشورا چی کما لسم ورز نو پا دی ورز دوی دا ماتم کئی کنزان ویوی نکئی خدا سرب دا عوام و غریبانان نور چی کم مولیان دی اگوی پیسی ورکڑی پا خپل زیبان نور کسان غربائی نو دا خدین داری دا تو دا با کرسی کین دا اسلان دینانسی و عوام دی پوینو کی تک سرکو ابو لحبم دا چلو کو ایک کس تاویز سید قرزل که تا مال رکڑا و تزاقوی زیزا بلارش دا قریش با خاندانون کی سرپ یو خاندان پاتی شوی دا چاگی تاویل کی بنو عدی نو دا بنو عدی خاندان نا یو کسوم نده و تای پا دیکی او طول را و تی دی خدال اخکر چی دی پا دیکی او دیار لسوا کسان سو کسان بگیری دیار لسوا او دا دوی سر او سل او خان او شپک سو دا دوی سر زغری وی شپک سو زغری سل او خان او دا او خانو عادت خو نو معلوم او روزا نبی سنگا سنگا سل اسونو اسونو ما ذکر کرو خواه عفو سل اسونو او شپک سوا زغری او دوخانو عدد نو مالو دو مدی روخانو وصر او پا دی لخکر بندی مشر چو اغا ابو جهل ابن حشام چی دیتا باقوی ابو الحکم ویخو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بدانو میخو دا ابو جهل او دا دیر او چیتی انسان دا قریش ولی لخکر بندی دا مشارو او نه کسانو چی دیو با دا خوراک سخاک خیل ساتو دا لخکر او روز آنبا یو رز بے نه او خانه للول او با دوی مورز بے لس او خانه للول یو رز نه دوی مورز لس دا دلیل با دیمان چی لخکر خغط لخکرو چی نه او خان دوی روز آنا لالی و بروز لسو خان دوی پلی لارا بانی روانو یو خبری تا سوچ لارو اگه دا چی پلی لارا بانی یو خاندان رازی اگو تاوی لکی بنو بکر او دا بنو بکر خاندان او دا قریش پا منز که دا پوخانه جگل را روانو نو از دوی پا دیاره که دی سنی چی منگ پلی لارا روانی او دا شان را بانی دا بنو بکر راشی نو پا دو زینو که بوان خلو دا آغا طرف با مسلمانان شی و دا دی طرف با سوک شی بنو بکر قبیله شی نو دا بسی چلکو نیجده و تاریخ که رازی نیجده و چی دوی خبر واپس کرده و نوی و تی زکر دا خبر دومر دوی تا خطرناک اخکاره دا بنو بکر غط خاندان و غط قبیله و خو پا دیگر تیم که ابلیس شیطان راغه دا سراق ابن مالک المدلجی پا شکل که او سراق ابن مالک دی دا بنو کنان خاندان مشرو دا اگر خبری سم زور نیو نو شیطانم دا دا پا شکل کی راگی راگی نو اگوی حیران شوار ویدان خود اگر راگی سراقه راگی سراقه سکی گوره چکل سراقه راگی نو اگر تیوی زد اگر مشرطیا دیخ پلی مشرطیا با دید اگر کی تا استا دا خبر کومه چی زد دیزی موارمه تا سو زی بنو بکر خاندن تا استایی سوم نیشی ویره اگو مطمئن شو چی دوم را غط انسان دا خبره که سراق ابن مالک المدلجی دا سوک دے ویزا سید ازی چیزو او سنیشی که دے روان شو اللہ سبحانه وتعالی دا دوی دا وطو اگا وصف ذکر کرده بطرن ورعاء الناس ویسدون عن سبیل اللہ اللہ دیر پا تکبر سر رووتو دیر پا تکبر سر او خیقینی دا خبره پز لکو چی دا مسلمانان با منگا ختمو دوی تا با نقصان رسو خدا دا دوی اغا یو چلو چی جوڑ کلو او اللہ وطم یو چل جوڑ کلو پا دیر تا دی سر دوی روانو دا بدر تربت وادی عصفان او بیدی سی جحفت ورسیدو چی دی جحفت کل دوی ورسیدو نو پا آغازی که دوی تا یو خط راغی دا ابو سوفیان چی واپس شی
زکه چې تاسو راوتی وی د قافلې د بچ کولو لپاره او قافله بچ شوه. قافله څه شوه؟ بچ شو. اخرنی خبره به دا ذکر کو چې قافله څنګه بچ شوه. ابو سفیان خو په دې عامه لار باندې روانو کومه چې مکې ته روانه ده، او مسلمانانو انتظار کو چې موږ به په دې باندې حمله کوو. خو ما تاسو ووی چې ابو سفیان معمولی انسان نه دی، چې دې قافله روانه کړې ده او په هغې کې زر اوښان دي او په هغې کې 50,000 دیناره دي، نو دې څه به دی رواني وخت په وخت به معلومات کول. کله چې دې دی بدر ته نږدې شو، هلته ورسره یو کس ملاو شو، مجدي بن عمر. نو ده دې تپوس کوي د مدینې نه چې کوم لښکر راغلی هغه خو دې نه لیدلی. هغه ورته وی نه، ما څوک ناشنا خو دلته نه دي لیدلی، ها دوه کسان مې لیدلي وو په سورلۍ باندې سواره وو، او دغه مخامخ چې کومه غونډۍ ده دغه طرف ته تللي وو، او چې دی ځان له اوبه راغستې وي اوبه څکلي وو، بیا دغه طرف نه تللي نور څه یې نه وو کړي. دغه دوه کسان مې ناشنا لیدلي، نور ما دلته څوک نه دي لیدلي. ها ابو سفیان دایریک هغه طرف ته روان شو، کومه غونډۍ چې ورته ده وښو، او کوم ځای کې چې هغوی اوبه څکلي نو هلته دې اوښانو پچې کړې وې، هغه یې راواغېستې، هغه یې ماتې کړې، نه د هغې نه د کجورو دا زړي راووتو. څومره هوښیار انسان و ده. نو بیا وی په الله مې دې قسم وي دا کسان د مدینې وو، ځکه چې کجوره کوم ځای کې ډېره ده؟ مدینه کې ډېره ده. واپس خپلې قافلې له په تادۍ سره راغې، او د دریاب په دې طرف باندې روان شو، د غرب په دې طرف باندې، مغرب په دې طرف روان شو، کوم سمندر چې په هغه طرف باندې ووتو، او هغه کومه چې غټه لار وه چې مسلمانان وتن په هغې باندې په انتظار وو، هغه لارې څه کړه؟ هغه یې پرېښوده. نو د دنه چې دی هغه لارې پرېښوده کومه چې رئیسي لار وه، او په بدر باندې تېرېده، هغه یې ګس طرف ته پرېښوده او دې ته ووتو لاړو. نو په هغه ټیم کې د مکې والا ته دا خط ولېږو چې تاسو خو راوتي د قافلې د بچ کولو دپاره، وی قافله بچ شوه، مسلمانانو په لاس باندې قافله هغه ورنه راغله، نو تاسو واپس شئ. مخې ته بیا دا تفصیلي خبره ده چې په منځ کې بیا د مشرکینو خپل منځ کې اختلافات رالو، چې کله دا کتاب ورته راورسېد او دا خط چې ابو سفیان وی واپس شي، نو بعضو یې واپس کیږو بعضو یې نه واپس کیږو. هغه څه واقع وه هغه وبیانو انشاءالله. او رسول صلی الله علیه وسلم ته چې کله پته ولګېده چې قریش را روان دي جنگ دپاره، نو هغه په هغه ټیم کې د ملګرو سره مشوره وکړه، هغه څنګه مشوره وه بای کې څه کړي وو دا وبیانو. او بیا مخې ته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله بدر ته ورسېدو، او په هغه ځای کې د جنگ دپاره زه غوره کوو، دغه علاقې ټوله وکته، ان شاء الله دې تفصیل به بیانوو پر روان درس کې. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي قرآن او حدیث باندې عمل کولو، او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي د دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې د تلو، او الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې موږ په دې مبارک جمعات کې یو ځای کړي وو، دغه شان دې الله سبحانه وتعالی موږ او څوک چې دا بیان اوري او څوک چې ګوري، الله سبحانه وتعالی موږ ټول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنة الفردوس کې یو ځای کړي. هذا والله اعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.